خپل وطن جوړو لنډي سره. دا ترانسپورت سکتور د هیواد په اقتصادي وده کې د یو بنسټي سکتور په توګه پریکنده رول لري او پر مټ یې دا برخه پراختیا موندلی شي. د دې لید پر بنسټ افغانستان اسلامي امارات ترانسپورت سکتور په خپلو لومړیتوبونو کې نیولی دی او د اخیستمنو خوندي او معیاري ترانسپورټي خدمتونو وړاندې کول، د ګاونډیو او سیمې هیوادونو سره د ترانسپورټي اړیکو پیاوړتیا، د شفاف او حساب ورکوونکو سیسټمونو رامنځته کول، خصوصي پانګونې ته زمینه برابرول، د عامه ترانسپورټ زیربناو پراختیا، د اداري جوړښت اصلاح کول او په دې سکتور کې بنسټیز اصلاحاتو ته زمینه برابرول یې د کارونو په سر کې ځای لري. عملا د لویو لارو د بیا رغونې کارونه پیل شوي، لکه کابل کندهار سړک پر مرکز سربیره په لویو ښارونو کې د سړکونو جوړول او بیا رغونه، د ولایتونو له مرکزونو څخه لرې پرتو ولسوالیو ته د سړکونو غځول او د ریل پټلۍ له لارې د سیمې او ګاونډیو هیوادونو سره د هیواد نښلولو چارې هم په چټکۍ سره دوام لري، چې له هغه جملې د افغان ټرانس پروژې په پلي کېدو سره به د سویلي او منځني آسیا پر وصل سربیره د چین او اروپا ترمنځ تر ټولو دلن ترانزیټي دهلیز لپاره زمینه برابره شي. د افغان ترانس ریل پټلۍ په جوړېدو سره به د صادراتي او وارداتي توکو په برخه کې د ګڼو سهولتونو د رامنځته کېدو سربیره د کانونو د استخراج په برخه کې هم اسانتیاوې برابرې شي. له دې لارې به لسګونو زرو کسانو ته د کار زمینه برابره او د ترانسپورټ په برخه کې به د کاري فرصتونو د رامنځته کېدو تر څنګ نورې اسانتیاوې هم له ځان سره ولري. د افغانستان اسلامي امارت سوداګرۍ پراختیا ته ځانګړې پاملرنه کړې او د سیمې او ګاونډیو هیوادونو سره د اقتصادي اړیکو پراختیا یې په لومړیتوبونو کې نیولې ده. همدارنګه د ترانسپورټ په سکتور کې پانګونه خورا به ارزښت ده او کولی شي چې د ملي بودیجې ته په لویه کچه د عایداتو سرچینه او د سوداګرۍ په برخه کې نورې اسانتیاوې هم برابرې کړي.